معلومات ته ځنګ ملګرتیا کوي او په لوی سطح باندې اواز اوچتای او اوس چې کوم حالات د سوشل میډیا دي نو به حیثیت د پریس سیکریټري یا ناظم اطلاعات د جمعیت الاسلام نو خپل مشران چې زمون منتخب کړي ما نو یو سنجیده سوچ هغه مونږ یکدو افراط او تفریط نه هغه پاک سوچ پکار دی چې هغه د اعتدالي نه پچا پسې لب کوشي پکار دی نه پچا الزام لګول پکار دی نه د چا بیزتی کول پکار دی سوشل میډیا د لپاره د چې موږ خپل اکټیویټیز او خپل سرګرمیان هغه او خيو چې موږ په کم طرف روان یو نه دا چې موږ د چا کارټونان جوړ کو د چا بیزتیانی وکړو لکه نن سبا چې غیر سنجیده افراد چې هغه په کور کې غږ هم نشي کولای په فیسبوک باندې به دومره غټي داوی وکړي چې ته حیران شې چې لکه دا خلک واقعي دا لکه واقعي او لوی مبصر دی لکه د ځان نه به د بي بي سي لندن مبصر جوړ کړي نو دا نه دی پکار هر سړی د خپل صادر ته وګوري هغه مطابق د خبره کوي نو څومره چې هم سوشل میډیا باندې دي نو هغه د خپل هغه ملګری دي خپل اکټیویټیز هغه خپل دایره کار کې دنه کی اختلاف برای اختلاف هغه نه جوړول پکار او د چا بیزتی نه د کول پکار مثبت اقدام هغه اختلاف ساتل پکار دی جګړه ته نه جوړول پکار رئیس صاحب نه موږ تاسو کو نو رئیس صاحب د صوبایي حکومت بلدیاتی چې کم نظام او سیستم جوړ کو کم بنیاد کې بیا ضلع کې د حکومت را ل ناظم تاسو ډیسټریکټ کونسل دا طریقې کار چې کم دی دا کم طریقې سره چې را ل د صوبایي حکومت طرف نه ناظم اعلی او دین تاسو مطمئن یې د ضلع ملکن چې انتخابات مونږ کله وکتل نو پدې کې مونږ ته لګ زیاتې پدې ښکار شولو چې مونږ خپل د جمعیت الاسلام داسې کسانو چې هغه په ووټونو باندې خبا قاعده ګټلې ده لکه زه به درته د پلای مثال ورکم چې الته څنګه ډاکټر کفایت الله سي باقاعده ګټلې و او په بدرګه کې زمونږ مولانا حبیب ګل سي باقاعده ګټلې و دغه شان نور زینو کې زمونږ ملګرو باقاعده ووټ سره هغه منډیټ هغسته دي لیکن په ملکن کې داسې یو نظام هغه جوړ شوی دی شاهي نظام چې جوړ شوی ډیکټیټرشپ چې هغه ټیم کم ډیپټي کمشنر وو په هغه باندې د برن دباو نو هغه ریپولینګ دوی ونه کړلو چې هغه مونږ دا دوباره ووټ شماري وکړو چې دا څنګه دی حالکه دلته ما خپل لیدل دي چې په هندسه کې غلطي راغلي ده د اکامه په دې باندې 19 لیکل شوی دی یک مخکینه ریم ورسته شوی دی او په هغه باندې یو کس هغه بیلل دي یو ملګری دی هغه کې د پریزایډینګ افیسر نه یو معمولی غلطي شوی ده ک ټول شپه مهنت کړی دی هغه غلطي هغه اعتراف په باقاعده تحریر کې ور کړی دی 3 کاله کیس وچلیدلو لیکن هغه کیس هغه خپل زی ترا نه لې نو دینه دا معلومه شوله چې انتخابات شوي دي او سزي کې بخښي وي لیکن اکثر دي کې داسې نقصانونه هغه راغلي دي چې هغه اهل کسان هغه دوی پاتې کړي دي او نه اهل کسان هغه راغلي دي نو زبوي چې د صوبایي حکومت یو ناکامي ده چې هغوی په یو ویلیج کونسل کې په یو یونین کونسل کې هغوی دیرش کسان ودرولي دي نو اوس هغه کونسلرانو په دې حیران دي چې مونږه ست ودرېدلی لکه یو کسان ته دا نه دی معلوم یوت ته دا نه دی معلوم جنرال کونسل ته دا نه دی معلوم چې زه څه دپاره ودرېدلی یم زما څه کارکردګي ده یو سړی دام نه پیژني چې ډسټریکټ کونسلر هغه ته دام پته نه چې ډي ایچ او په ام اس کې څه فرق دی حالکه هغه مخکې هم څه پاتې شوي نو چې یو سړی ته دومره فرق نشته معلوم دی چې باید د دې 2 عہدهدارانو په منځ کې څه اسسټنټ کمشنر مشر دی او ډیپټي کمشنر مشر دام پته نه هغه کسم نن سبا هغه راغلی دی دلته په کونسل کې ناست دی او خبرې داسې کوي لکه ته به چېرته دا علاقه دی په دې باندې خرڅه شوې ده نو افسوس دا د نظام جوړول پکار دی هیڅ قسم تعلیمي هغه دوی پابندي نه لګول چې یو کس تعلیم یافته پکار دی د یو سړی سیاسي بیک ګراوند کتل پکار دی چې واقعي دا دی یو سړی نه صحیح حلف او چتول پکار دی نو داسې کارکردګي هغه نه دراغلي نو ډېر زیات نقصانات په دې بلدیاتي انتخاباتو کې شوي دي جمعیت الاسلام ضلعي نائب